سادون کې خبرونه درته ز استوري سروري در وړاندې کوم ماته دا تاسو تر هغه ستاسو شي نه نه خو علي اړوند به رام کند چې دلته د هواد د یاد سرحد شتون لري د دغه سرتیرو هغه سرکندنې چې په دیر کې تر سره کړی دا غو یاد وری بو کو او د دې تر څنګ د دوی د ژوند پاکله د دوی د وظایف پاکله به هم په نن نه خبرونه کې تاسو حال واخلې او خبر بشي تر پاره سره پات شي تاسو غرغښت ګوره او هباد ساتون کې خبرونه را سره ننداره کوو سلامونه ستړي مشه هواد ساتون کې خبرونه را سره نانداره کوي څولرم کندکه ما دلته د هباد هغه سرتیری چې شپا ورځ پر ځان یو کړی د دغه خاورې د دغه سرحد ساتنه تر سره کی د دوی خوشحالیان ولیدې ان شاء الله نور به هم تاسو په دغه خبرونه کې را سره نانداره کوي د قماندان صاحب د څولرم کندک د طرفه په بیاړ چې دغه ملګرو کوم خوشحالي وکړي هغه به را سره نانداره کوي او د دوی وظایف به هم تاسو له نږدې ګوري چې دوی په څومره مینه په څومره شجاعت سره خپل وظایف ته مخ په بره روان دي او دندې تر سره کوي د غزوان سره ما ساسرو نوم مې عبدالواحد دی د دوام سرحدي لوا د څلورم سرحدي کنډک اړوند بریدمل یم ډیر ښه بریدمل یې لومړی بریدمل راغلی وی کنه ترفی دو ترفی مې کړی دا لومړی سرباز وم بیا وروسته د وخت په تیریدو سره تقریبا کېږي نه کاله کېږي چې د ملي پاوس په لیکو کې یم او وخت په وخت خپلې تربیانې کېږي ان شاء الله اوس بریدمل یې بیرته راستلی یعنې تاسو اوس بریدمل یې څونه په وخت کې تاسو بریدمل یې ترفی کړی کېږي ان شاء الله درې کاله کېږي چې بریدمل یم او خپله ترفی مې کړې ترخیص هم پوره دی بریدمل به بیا مخکې څومره ځي بلکل زی اخر پور زی چې څومره وی اسناد لري څوک د دولسم اسناد لري بیا د څوارلسم د لسانس وی مخ کتلای شي مخ کې لار زمينه ورته برابر وي ترخیص درې کال نه دی ول نه ترخیص نو بریدمل درې کال وشو چې بریدمل ولې ترفی دی د بریدمل ترخیص نه دی دا 15 کلن قرارداد لري او ځا د ملي د پاو ځا کې ترفی په څلور کال کې خپل نوبتي ترفی کېږي کا پوک لدا مو دغه سو واخست بیا ډیر دا لا خده چې په خپل دا واخست شي کنه ډیر ډیر معنا نه نه کال ته د هواد ساتنه تر سره کې بالکل نه کال کې چې د هواد د ملي پاوس پولیس کې مو خپل مقدس اوس په پر مخ وړو وخت د ځان ور کړه ډیر غواخ پر ځان وړي دماش په دې دومره نه سبب څه دی بالکل خدا دلته د افغانستان د ولس چې وګوري دا حالات وګوري سړی خپل احساس دې ته مجبوروي چې د پوز لیکو تلاشي او د وطن ولس او خلکو لپاره خدمت وکړي ډیر په ویار سره کوو په ویار سره بالکل په بخي په ویار سره د وطن ملګرو سره ناس ولاړه څنګه ده خاده ولا ټول ملګرو سره ناس ولاړه بخي ډیر خاله کله چې تاسو سره وروري څومره په ډاډه او کچر ته د سنگر ملګری در سری اغه څومره بالکل خدل ته خدل چې موږ کله کتاب ته راشو زموږ ګورونه خپل ته زموږ سره د مشکلات په وخت کې نشي یو ځای کېدلای دغه د سنگر ورونه دي چې زموږ سره وګه په وګه ولاړ یو دشمن مقابل کې جنگي کو یو بل سره مرسته کو مینا کو ورورولي کو ان شاء الله به ډیر د ویار ځای دې زموږ سره دورونو نه نه کچر ته وګورو لکه هغه ملګری او بیرغ پر مټه کولای او تاسو هم دی تر کومه بریده آماده یې تر څو دغه ځمکه ته ونی ان شاء الله د ژوند تر اخري سا پورې موږ دې تملا تړلې ده چې د وطن خاورې ولس لپاره خدمت وکړو تر څو د مظلوم ولس لپاره خدمت وشي او د زبردلای هیواد د پرمختګ په لور یون وکړي د پرمختګ وکړي ان شاء الله د ژوند تر اخري سا پورې آماده یې دروغ بخي نشته نه دا که دروغ نشته چې نه کله وظیفه مو کړی دا نور به ان شاء الله دوام ورکو تر څو پر موږ په وجود کې یو وینې احساس کوي د وطن خاورې او سترګو په دې نه کیږي نه بالکل چې واردا د فوز درشي څوک پښتن کې بیا نه کیږي دا بخي لډار بخي اس نه کیږي ډیر ډیر شاباس ډیر مننه زه ویاړ کوم تاسو ډیر مننه تل وړو سي غختل مغړم هواد ساتون کې خبرونه را سره ننداره کوي زی دوستانو یو څو شرکونه دغه کنډک د سرتیرو وګورو بیا را سره خبرونه جریان لري پاتشي را سره
سلامونه بیا هم خیر اغلی شاتونو مولی دل د څولرم کنډک د سرتیرو دغه سرتیری سره ما تاسو لګره مخکې دغه سفرین سرمیږي نو مې شکر الله ده دا څومره وخت کې تاسو دغه درشي پرتن کړی او د هیبات ساتنه کوي شپاړس کال کې شپاړس کال شپاړس کال کې رتبه سرباز سرباز یم د څولرم کنډک د اول ټولی ای نور ولایتونو کې د دند کړی نه او خوست کې پختیا کې د کې کړی دند دی چې تاسو شپاړس کال کې چې د خاورې ته خدمت تر سره کوي او شپاړس کال کې پویږي ډیر غوښت پر ځان منلای او د هر چا په سترګو کې ماش په دې دومره لی سبب څه ده ولې د دومره شپاړس کال غوښت ځان ورکړي مرګ ته ځان ورکړي ستونزې ته ځان ورکړي سبب څه دا زموږ خپل خاوره ده خپل خاوره نه دی پاکه او خپل میړانه خپل غیرت او حاضر مدای ته اخري سلګي پورا چې یو څه کوي نه بمګ بدن کې وي او موږ مرګه ناغه مقصد تاسو اماده چې د دغه خاوري ساتنه او د خاوره ساتنه او ډیر مننه خوشاله اوسئ دیو سرتیری دا پاسو کسان عموما له سرتیر خوښ نه په چک پانټونو په هغه ځخه یا په بازو ځایونو کې نه کنه دا د ډور برخورد د پولیسو پر راسو مر تاثیر ورسی خو دا خبره ده چې مقصد خط بعد برخورد وشي او بلکې مو کې دا دم ده چې خپل کومندانان بلکو کومندانان موږ ته خاله خوونه خي عبد چک پین په حساب کې هم دې یو کورو دي تلاشی په مورد هم دې سرحداتو په مورد او ډیره مننه خوشاله اوسې کورم آباد د شپاړس کاله خدمت نوم نړۍ مننه کوم تل هم دغسې غښتلی اوسې ماشاءالله ښه ځوان یې او نوره تمام ژوندی اوسې ژوندی دی کورم آباد دوستانو مرکې به لاندې کړو هغه دوستان چې د خبرو کولو هیله لري موږ به له دوی سره خبرې کوو تر پایه سره پاتې شي سلامونه ستړی مشي د غرغښت درنو لیدونکو او اوریدونکو هیواد ساتونکو خبرونه تاسو سره ګوري او اوري اډمبیا انانس کې ویل سولرام کنډکټ راغلی ما دلته د کنډکټ کمانډان د ډګرمنۍ رتبې څخه ډګروالۍ ته ترفی کړی دلته مراسم یې نیولي وو هغه د سرتیرو چې کومې خوشحالیانې وي هغه هم ولیدې د مبارکۍ دپاره چې څوک راغلي وو هغه هم ولیدل بس دغه کنډک د دغه سرتیرو سرلاری د دغه سرتیرو چې د هیواد ساتنه شپه ورځ پر ځان یې وکړي مټې رابډ وهلي د دغه هیواد د دغه خاورې له لویشت لویشت دفاع کوي د دغه سرلاری ښاغلی ډګروال محمد فاروق ته داخل سره ما دا چې مخکې ډګرمن وو اوس ډګروالۍ رتبې ته تللی ړومبۍ تاسو ته مبارکي وایم او په چارو کې درته بریالیتوب غواړم ډېره مننه چې وخت هم راکوي ډګروال صاحب ډېره مننه قربان څومره وخت کېږي چې تاسو نظامي دریشي پرتن کړي زده کړې مو چېرته کړي دي او دغه رتبې ته څنګه ورسېدی تشکر لطف کوئ د هر څه د مخ نه ستاسو ته ښه راغلاست یم د سلرمې قرارګاه کنډک ته چې زحمت مو ایستلی دی او دلته راغلی او د موږ به د ننني محفل کې مو اشتراک وکړ تاسو نه جهان مننه زه په دوه شپېتم کال کې د عربي ښوونځي نه فارغ شوی یم وروسته بیا درې کاله مې د جنایي پوهنځی ویلی ده اکاډمي د پولیسو نه فارغ شوی یم نو تقریبا څلور دېرش کاله کېږي چې زه دا مقدسه دریشي مې په غاړه کې ده واغوستم
د دې وطن دفاع کوم. ړومبۍ یاد تي شي درته چې ړومبۍ په کومه برخه کې تاسو دنده ترسره کړه او څه ډول وه؟ زه چې اول فارغ شوم د دوم بریدمنې رتبې نه د پنځه جنۍ نه په امیر د جنۍ د ولسوالۍ د ارګون تعین شوی وم. نو چې هغه ډېره ښه ورځ وه او ډېره د ابتخار ورځ وه زما دپاره. هغه ورځ او دغه ورځ څومره فرق سره کوي؟ نو هغه ورځ خو دا ورځ خو دومره فرق کوي ځکه چې دا نن چې ماته د ډګروالي رتبه یاره وټومبله د مقاماتو زی سلام ماته راکړې ده، نو نن ورځ هم ډېر د خوشحالي ورځ ده. بالکل. او پخوا دندې مخې وې که اوس دندې مخې دي؟ پخوا څه ډول مخکې تللی اوس څه ډول مخکې ځي؟ مقصد اوس څومره راحته یاستې هغه وخت څومره راحته وي؟ په د عسکري نظام کې خو راحتي ډېره مشکله ده ځکه چې د شپې ورځې باید موږ د خلکو په خدمت کې یو، بیا بلخاصه موږ د سرحدي ځواکونو یو چې شپې ورځې په د غرو دښتو کې پراته یو، د موږ دپاره کوم تفاوت نه لري. عسکري ډېره یوه مقدسه وظیفه ده، د موږ دپاره د افتخار ځای ده چې که هر شرایط موږ وظیفه اجرا کړو. ډېر ښه. خپله کورنۍ کې دا چې تاسو د عمر نه مشر یاست، خپله کورنۍ کې یو څوک دغسې مو روزلی چې دغه نظام ته مخه کړي؟ بله، زموږ ټول فامیل دغه د عسکري په زانګو کې رالوی شوي یو، د اول اخره نه په دغه عسکري کې یو. او یو زوی مې اوس دغه د یو میاشت وروسته فارغېږي، هغه دوم بریدمنې رتبه باندې فارغېږي، هغه مې دې وطن ته خدمت کوي. ډېر ښه. یعنې تاسو له پیله د دغه هېواد ساتنې ته مټه رابډ وهئ؟ چې دا تولد شوي هم دغه وطن ته خدمت کوو. ډېر ښه، ډېره مننه. کور مو آباد، خوشحاله به اوسېږي. څومره زحمت پر ځان تېروئ کله چې دغه ملګرو سره وایئ؟ تاسو وګورئ امیر صاحب دوی او دغه نور ملګري یا نور سربازان، تاسو سره څومره ځان راحت احساسوئ او څه ډول فکر کوئ چې ستا دغه سرتېری به تر کومه بریدله تاسو سره ملګري؟ زه د دې افسرانو د بریدملانو د زړورو سربازانو چې ما هر چیرته دنده اجرا کړې ده زما سره په اوږه اوږه وو هر چیرته. او زه چې په دوو میاشتو کې یاره پنځه ورځې به په کور کې یم، نور ټول د دې هم مسلکانو سره یم چې ډېر پسې خوشحاله یم. او زیات دوستان به پوهېږي خو زیات به نه پوهېږي، پولیس په څه معنی دی ډګروال صاحب؟ پولیس په څه معنی؟ پولیس خو معنی یې مشخصه ده چې د خلکو خدمتګار دی. شپې ورځې باید د خلکو په خدمت کې وي، د شپې ورځ باید د خلکو سره په تماس کې وي. چې خلک د موږ سره وي موږ یو، خلک نه وي موږ هم نه یو. بلخاصه د موږ سره د ځواکونه چې په سرحدو کې پراته یو، تقریبا ما دغه څوارلس کاله کېږي چې زه په سرحد کې وظیفه اجرا کومه. په شمال کې ما لس کاله تېر کړي د اندخوی په ولسوالۍ کې، فاریاب کې. نو چې د خلکو همکاري د موږ سره وي موږ روحانه هم آرام یو، او د هر نوع عملاتو او د جنګونو نه په ویړانه دفاع کوم. خبرو پورې رعایت شوه. د افغانستان په کومو ولایتونو کې تاسو دنده ترسره کړې او کوم ولایت درته ښه ایسېدلی دی؟ زه خو چې د اول فارغ شوم پکتیکا کې ارګون کې وم، بیا مې پکتیا کې وظیفه اجرا کړې. پکتیکا کې مې اجرا کړې ده، په کابل کې مې ډېره وظیفه اجرا کړې ده. نو یو د سرحدي ځواکونو ته چې زه لاړلم، بیا په فاریاب کې په اندخوی کې وم، چې هلته رښتیا چې ما ډېره ښه وظیفه وه او د خلکو سره زه ډېر خوشحاله وم. د څلور پنځه میاشتې کېږي تقریبا چې زه راغلی یم د خوست ولایت. خوست ولایت روشن فکر خلک دي، با تمدونه خلک دي. نو زه چې دا څلور میاشتې راغلی یم چې دلته ګورم د ما سره ډېره همکاره دي. بلخاصه د زموږ پوستې چې په سرحدو کې پراتې دي، د بټۍ تاڼې او دې جوی کې، نو هلته د موږ سره خلک ډېر آرام دي. زه ډېر راضي یم چې لا تر اوسه کومه واقعه نه ده شوې. ډېر ښه، ماشاءالله. او کم پولیس ته زیات خوښېږي او پولیس باید څه ډول خصوصیات ولري؟ پولیس خو باید یو مسلکي وي، باید ټول خصوصیات مردمی وي. باید پولیس خو یو پولیس دي، نو ما ته کوم فرق نه لري. او نه، زیات د کم سرتېری خوښېږي؟ کم سرتېری درته ډېر د منلو دی. مقصد هغه موږ تاسو کې متل دی، موږ تاسو مشران کې چې د یو لاس ګوتې کې هم فرق دی که نه، بیا هم دا منو چې ټولې دریشۍ اغوستې، ټول د دغې خاورې او ولس ساتنې کې، خو بیا هم یو څوک فرق کوي، اتمن فرق کوي. کوم پولیس دی ډېر خوښېږي؟ هغه منصبدار سرباز ډېر خوښېږي چې با انضباطه، با دسپلینه او با تربیه وي او د خلکو په خدمت کې. ډېر ښه. وروستۍ به پوښتنې به کوو، په خپلو ملګرو څومره ډاډه یې؟ په خپلو سرتېرو، په خپلو افسرانو، په خپلو ضابطانو، بریدمنانو باندې څومره ډاډه یې او ولس ته څومره ډاډ ورکولی شي؟
خوشبختانه زیست دست لرم کندکتر غلیم زید هر پردنه که افسر دی که برید ملان دی که با شهامت سربازان دی دیر اعتماد بلرم دیر با همت وظیفه اجرا کوی یعنی دست وظیفه نده زید دوی سرت لنه اما اول خط افسر دی من منده مخی که یو سربازم که زی پتول بندی اعتماد لرم اولست بیل خاص دی خوش تمنو خلکو تا با عزت خلکو تا زما دار دا دا وعده دا چې یو کترین از ما پوجیت کی وید ما دی پرسنل پوجیت کی دی خدمت کی دیر خو دښمن ته روسي سولګی با دی دی خاورې په خدمت دی خاورې په خدمت کی ماشال تشکر پیاړم پر تاسو تاسو موږ په راستي ډیر مننه کور ما باد ژوند یو ډیر مننه تاسو نو زو یو سو سربازانو سره خبرې لرو را سره اوسې سلام او مینا بیا هم په خیر اغلی درنو سانو هیواد ساتون کې خبرونه را سره ننداز کوي د غرغښت رادیو تلویزیون پر سپو ز استوري سروري ما وزینت الله زمیر می د کمرې د برخي ملګری ده دوا ځوانان می پسند کې ولاړ دي دغه ملګریم ده دغم ده دا د سولرام کنډک سرتیری دي هغه سرتیری چې شپه ورس پر ځان یو کوي او دغه خاوري د لویشت لویشت نه دفاع تر سره کې دغه زمګه په سرحد کې جنگيږي سوک نه پریدی چې د دغه خاوري ارزیت محمد تر پښو لاندې کی سوک نه پریدی چې هغه سرخندنې چې زموږ پلرونو زموږ نیکونو زموږ عموما افغان ولس د دغه خاوري د ازادۍ د دغه خاوري د ساتنې په برخه کې ورکړي دی اغوی د اغوی قرباني تر ننه ساتي او ملای تړلې مټي رابړ بهلي شپه ورځې پر ځان وکړي زموږ ساتنه د دغه ولس ساتنه د دغه خاوري ساتنه تر سره کی لخې خو به پیل کړم په اجازه مو اجازه ده صاحب مننه ستړی مشهور خیر اوسې ژوندی اوسې ډیره مننه قربان راتو نوم او رتبه مو سره نوم مې عیسا خان دی رتبه مې دوام بریدمن ده ډیر ښه ډیره مننه عیسا خان څومره وخت کیږي چې تاسو د ولس او خاورې ساتنه کوئ تقریبا څلور کاله کیږي چې زه په همدې دولت هم په دې نظام کې مې دا یونیفورم غاړې ته اچولی دی څلور کاله خدمت مې کیږي په دې کنډک کې وظیفه اجرا کوم ډیر ښه یعنی تاسو دوهم بریدمن فارغ شوی یاستئ بله صاحب دوهم بریدمن فارغ شوی موږ د اکاډمۍ نه دوهم بریدمن تر دوهم بریدمن مې اخیستی ډیر ښه ده ډیره مننه څومره خوشحاله ما که داسې څلور کاله نه وای کیږي چې تاسو راغلي دومره وخت به نه کیږي ځکه بل ملګري شپاړس کاله نه کاله دغسې نور ملګرو ډېر کالونه تیر کړي تاسو نو وای راغلي څومره خوشحاله زه خو چې خپل درته وایم یعنی له هر نه ډیر خوشاله یم زه په خپل خوخه دی مسلک ته راغلی یم یعنی د چا زور او ظلم یا کوم مشکل نه و چې زه د نظام ته راشم خو په خپل خوخه زما دا درشي او دا یونیفورم می خوخه د دې په خوخه چې زه د پامیل نه پټ راغلی یم د نظام ته پامیل پرې یم نه په ډیر خوشاله او په ډیر ارمان زما دا هیله و چې زه یو وخت د نظامی پولیسو یا افسر او یا یو زابط او یا یو سرباز و سیدم نو ډیر خوشاله یم لخپل امیرینو څخه او لخپل کمانډانانو څخه ډیر خوشاله یم او له دې نظام څخه چې د وطن ته خدمت کوم ډیر ښه شاباس او هیله دې ساده ورس مخکې به څومره سي هیله خو موږ یو نظامی خبره ده وای یو سرباز چې جنرالای هغه فکر په ذهن کې ونه لري هغه سرباز هم نه دی نو هیله ډېرې دي هیله ډېرې دي نو واقعا طبعا یو سړی باید چې څومره مخته ځي دومره نور فکر ورته وکړي وروسته فکر باید ونه کړي مخته فکر وکړي نو دا واقعیت دی یو سړی به ترقی کوي او زه د ارمان لرم دا مې ارزو ده ترقی وکړم بالخصوص ډېر لوی ارمان مې دغه دی چې زه خپل وطن خپل سرحدونه او خپلې خاورې او خپل ناموس او د خپل اوبو څخه په میړانه دفاع وکړم لوی ارمان مې ډیره مننه ډیر ښه ماشاءالله خوشاله کور ما بعد دغه ملګری ته ورسمه سید درسته ده د یو امریکا کوم سلامونه بیا هم په خیر اغلی دغه ملګری سره ما ساخن خي خبرې وکولې سلور کال کیږي چې دغه خاورې ولسته خدمت تر سره کی دغه ملګری سلام ستړی مش نصرت منګل
دغه ځای باندې لګېدلی دی مزه کو پیژندې صحیح خیر اوس په لومړي قدم کې دغه غرغښ راډیو تلویزیون ټولو لیدونکو اورېدونکو ته سلامونه نیکې هیلې او احترامات وړاندې کوم. خدای دې وکړي ټول روغ جوړ او تازه وي. ډېره مننه. څومره وخت کېږي منګل صاحب چې تاسو دنده ترسره کوئ؟ تقریبا 15 کال مې ده چې په نظام کې داخل شوم. دغه دریشي مې اغوستې ده، البته دغه د پړانګ دریشي. نه میاشتې کېږي چې ماربوي وظیفو ته راغلی یم. څلور کاله مې په تعلیمي دوره کې تېر شوي. ډېر ښه. په رتبه دې؟ رتبه مې دوهم بریدمن. دوهم بریدمن، یعنې تاسو ویساخان فکر کوم همصنفیان یاست؟ نه، زه د ملي پوځي اکاډمۍ د اولسمې دورې نه فارغ یم. دی تقریبا په یو نوي کې فکر کوم فارغ شوی. څلور نوي. څلور نوي. ښه، ډېر ښه، ډېر ښه. ډېره مننه ملګری. کله چې عادي لباس واغوندي ځان درته څنګه ښکاري کله چې په دغه لباس کې؟ دا چې کله یو څوک نظام ته راځي نو هغه کور، فامیل، کله د هر څه له ذهن نه وځي، غم، ښادي. زه کار کله چې نظام ته داخلیږي په هغه تعهد کې درته وایي، دا هغه هر څه ته باید له ذهنه وباسي. دا چې دا اوس موږ خپل لباس، دغه ملکي لباس موږ ته اوس پردی ښکاري، لکه هغه د بل چا لباس مې غوښته. ډېر راحت هم په دغه کې، ډېر د راحتۍ احساس کوم په پلنګي لباس کې، د پړانګ په لباس کې. البته ډېر ډېره مننه. بار بار غوښتنې کېږي چې ډوډۍ سړېږي، خو په هر صورت موږ به خپل هغه کار چې موږ ته راسپارل شوی هغه به ترسره کړو. ډېره مننه. څومره وخت کېږي چې تاسو خوست ولایت ته راتبدیل شوي یاست؟ مخکې بل ځای وظیفه کوله که نه؟ همدغه خوست. نه، زه چې کله ملي پوځي اکاډمۍ نه فارغ شوم مستقیم په همدغه څلورم کنډه کې تعینې بشوم. همدلته لومړی دنده مې البته همدلته شروع کړې. ډېر ښه. بعضو به ساو ته تللی په وظیفه، هلته دې دغسې د احساس کړي چې خدای ناخواسته که چېرته شهید شوم بیا به سي یا څه؟ نه، تللی یم بعضې وظیفو ته، همدغه د خوست په ساحه کې، همدغه قلمرو کې. خوست نه یم وتلی تر اوسه. هیڅ وخت مې دغه احساس نه ده کړی چې زه به مطلب شهید کېږم یا به زخمي کېږم، ځکه کله چې یو څوک نظام ته راځي دا هر ټول ناخواره چې دا باید په ځان ومني. هر څه ستونزه چې وي، دا وطن زموږ مور ده، دا په موږ حق لري. فامیل دغه اجازه راکړي چې لاړ شه نظام ته، مور و پلار مې دغه اجازه راکړي چې لاړ شه نظام ته. په کور کې هیڅ تقریبا ماته ضرورت نشته. دغه وطن ته باید یو کس موږ وقف چې هغه دغه وطن په لاره کې ځان شهید کړي، ځان قرباني کړي. په ډېر افتخار سره خپله دنده اجرا کوم. هیڅ ډول خطر نه ویریږم، خپله دنده به مخته. ډېر ښه. تر کومه بریده د هېواد ساتنې ته آماده؟ آن تر آخري سلګۍ. دروغ نشته؟ سل فیصده اطمینان درکوم، دا به ثابتم شي په وخت سره. ماشاءالله، ثابته ده. کله دې چې دریشي اغوستې دا ثابته ده چې دغه خاورې ساتنه وکړي. ډېره مننه. درنو نازولو لیدونکو او اورېدونکو، هېواد ساتونکو، خبرونه تر همدې ځای وه چې ما ستوري سربړی در وړاندې کړه. تر بیا سوکاله سربړي آباد اوسې. تل دې بیا افغانستان سربړی دې بي هیلو ته ورسېږي. ستان وطن.